إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وقال الله تبارك وتعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب دل رب العالمين سرى التعلق جوڑول اسباب دا من ذکر کول دا اللہ پر توفیق پاغی کی یو لوی و اہم سبب چتیر جمن پاغی خبر و شواغا دا اللہ رب العالمین ذکر دے لکہ دایت چک ماول است دعایتونا دا سورة الاحزاب یو سلوی اختم او دو سلوی اختم اکتالیس بیالیس دیکھم اللہ تبارک و تعالی مومنانو تا خطاب کی اے ایمان والاو یا ایوہ الذین آمنو معلوم شو چی مومن بد اللہ دیر ذکر کی ایمان والاو لبکار دا چی خپل اللہ دی نہی رئی پیس یو وخ کی او دا دی ایمان دیر غٹ شعب دا اے ایمان والاو اذکر اللہ اللہ یاد کی ذکرا کثیرا پیاد ولو دیر سرہ دیر دیر ذکر دا اللہ وکے وسبحوه بکرتا و اصیلا او دا اللہ رب العالمین تسبیح ہوئے دا اللہ رب العالمین دا پارا پاکی بیانا کے بکرتا و اصیلا سبائی بے گئی و معنی دادا چہ دا سارو دا ماخام اذکار کوئے او دا سارو ماخام دیر مزیدار اذکار را غلی اغیبان دیبا انشاءاللہ زبیل خطبکوم و دا غیب فائدی با ذکر کوم انشاءاللہ تعالی ذکر دا زم روز مر را جون دے چس سارم روزانا پا منگا و تاسو رازی او ما خام امرا بند رازی او زمان سارم پا غفلت کی تیر شاگا ذکر و نکو چکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم منتا خودلے دے او نی ما خامو کو آغا ذکر چکم منتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خودلے دے دا سنگ مومن دے چا دا سارم بغیر دا ذکر نتیر شا دا سنگ مومن دے چاہ دا ما خامم بغیر دا ذکر نتیر شا آخر بدی بسوک عمل کی دا سارو ما خام کہ اللہ یادول بدی بانی قرآن کی امر راغلے دے سارو ما خام اللہ یاد کی اور دا قرآن کی دیر زل دا خبر ذکر دا چاہ سبب ویگا کہ اللہ یادوی بعض علماوی دا دی مطلب دا دے چاہ ار وقت اللہ یادوا سارو ما خام اللہ یادوا منا ار وقت اللہ رب العالمین یادوا و دا غز ذکر کوا نن چې موږ کومه خبره کوو د ذکر یو فائده او د بعضې اذکارو فضایل هغه د پریشانو حل دی
ډیر دسی مسلمانان دي چې عجیب عجیب پریشانو کې او ټینشنونو کې پراته دي. چاته د کاروبار مسلې دي، چاته بیمارین دي، د چا کیسونه دي، د چا نور قسم مسائل دي، او چاته ذهني پریشانۍ لګېدلې دي. سړی په دې باندې خپه شي. یو مؤمن چې کله په پریشانۍ کې واقع شي، الله ولا اجرم په دې ورکوي، صبر به کوي الله ته. خو دومره دا چې الحمدلله زموږ رب ډیر مهربانه دی، د دې پریشانو د خاتمې دپاره اسباب شته چې دا ختم کړي الله رب العالمین. زموږ یو ډیر خوب ملګری دی، او په دې خطبه کې به ورته دعا وکړو چې الله رب العالمین دې د هغه ټولې پریشانۍ ختمې کړي، او الله رب العالمین دې ورله شفای کامله ورکړي. په دوبۍ کې پاتې کیږي. پرون چې هغه ماته کوم میسج را لېږلی په واټساپ، او د هغه کومه جړه ده او کومې سلګۍ دي تاسو واورېدې، حیران به شي. سختې کړکې ویلې چې پریشان یم، څه وکړم، او کار مې شته دی، ښه مزیدار پیسې مې راسه شته، څه مسلې راته نشته دی، او زړه مې خپه دی. دا کیږي تاسو ته مخکې ما دا ویلي، تقریبا دوه جمعې مخکې مې ته ویلي. کله کله انسان ښه ټیک ټاک هر څه ښه ډېر، خو د زړه سکون یې نه وي. او دغه ملګری زموږ ډېر نیک ملګری دی، او توحید والا دی، اهل الحدیث دی، او دا راځي په انسانانو باندې. انسانانو سره خبرې تړلې شوي، کله خفګان، کله خوشحالي، کله سخته، کله راحته. دا جون هم د دین نوم دی، د سختو، د تودو، د سړو نوم دی. بس راځي دا په مؤمنانو خاص کړه. خو دې وخت کې به دا په تا یو امتحان دی. ته به الله رب العالمین ته صبر کوي او دعا به کوي چې یا الله چرته ستا نا شکر نشم، یا الله چرته بې صبر نشم. الله رب العالمین ته به وایي چې الله دې ازمایش کې ما پاس کړه. نو دې وجې نه موږ به تاسو که وګورو په قرآن او سنت کې الحمدلله هغه اسباب ذکر دي چې د هغې د وجې نه د انسان پریشانۍ نه ختمېږي. کله کله په انسان سړوبي شان راځي، تاسو به محسوس کړي خبر نه به چا جنگ کړی، نه به درته چا کومه سخته خبره کړي، نه به دې د پریشانۍ کومه خبره اورېدلې، هسې به دې ړه خپي، سړوبي شان سړی راغلی، هسې بس پریشانه وي. دا چل کیږي په انسانانو تر دې پورې چې د انسانانو سردار او د انبیاء کرامو سردار خاتم النبیین محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم، چې د الله خوب پیغمبر دی، پاغیم دا تکلیف راغلی. پخپله فرمای رسول الله صلی الله علیه و سلم علاج هم خودلی دی، و انه لیغان علی قلبی، زما په دې زړه باندې کله د سړوبي شان راشي، خفګان را باندې راشي، پریشانه شم. ګوره د الله پیغمبر وایي ما باندې داسې چل کیږي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، بیا زه شروع شم استغفار کم، استغفار وکم، استغفار، استغفر الله، استغفر الله و اتوب الیه، بس زما غزل بیرته دغه شي، خفګان تې لرې شي، وریځې تې ختم شي. معلومه دا شوه دې حدیث کې د الله نبی بیماری مو خودله او سیم مو خودم، علاج مو خودم. چې کله دې زړه خپو، زړه دې پریشان کېده، استغفار کوه، استغفر الله و اتوب الیه. دا سمه لکه سم چې دې په ځان باندې طعام لازم کړی کنه، ډوډۍ خوري روزانه، چې روټۍ ناشته دا پتا باندې پتا په ځان لازمه کړی ده، ستا روټین کې شامله ده. که غمی او که خادی دا شي نه ته نه پرېږدې. که مړی دې په کور کې پروتي، سار چیس کې غرمې ډوډۍ خوري، د ماښام خوري، اگر که د غم د لاسه به لږه کمه خوري، خو خوري خوري کنه، قضایي په کې نه کې. نو دقه شان ته به په استغفار کې قضایي نه کې. روزانه موږ تاسو له دا پکار ده چې موږ استغفار لازم ونیسو. او حدیث کې راځي ناشنا فائده د استغفار. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، من لزم الاستغفار، چا چې استغفار په ځان باندې لازم کړلو چې دا به روزانه زه به استغفار کوم، چې ماته موقع ملاوي ده زه به استغفر الله ویم، استغفر الله و اتوب الیه به ویم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، جعل الله له من كل هم فرجا، الله رب العالمین به د هر غم نه ولا د کلاوېدو او د وتو لاره ورکوي. غمونه به راځي، پریشانۍ به راځي، او په دقه وخت کې به تعالی الله یو لاره کلاوي او هغه به دې الله حل کوي، سبحان الله. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وی رزق به ته میلاو شي د داسې زینه چې د په وهم او ګمان کې به نه، د استغفار سره رزق دا لازم دی. د یاد ساته،
دا دی حدیث کې دا خبره ده، دا په قران کې دا اصل کې د نوح علیه السلام په بیان کې تاسو اوریدلی سورې نوح کې فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. شپک فیدی دی اصل کی، بعض علماء پینزه دی خود زیم دا شپک دی غط فیده خوی دا ولنی دا چینه کان غفارا اللہ برت بخنه کی دا خوی یو فیده شو دا اخرت او پینزه فیدی دا دنیا دی سوک چی استغفار غواری. نوح علیہ الصلوۃ والسلام قوم ته دعوت ورکو او دا د نوح علیہ السلام بیان الله مونږ ته ولی را نقل کو دې د پاره چې هغه قوم ته کوم نصیحت کړي هغه بدبخت خو په عمل و نه کو، خو تاسو په څه وکئ؟ تاسو په عمل وکئ چې دا کومې وعدې دي چې دا د سره پوره کړلی شي. نوح علیہ السلام رب ته وی ای زما رب، ما خو دې قوم ته ویل چې استغفروا ربکم، استغفار غواړئ ډېر د خپل رب نه، بخنه غواړئ د ګناهونو نه. انه کان غفارا، اول فائدہ د استغفار دا چې یقینا الله تعالی ډیر بخنه کوونکی دی، الله بم او بخي ګناونه بم الله معاف کی. استغفار کی دا غټه فائدہ شو، دا خو د اخرت فائدہ شو کنه چې بخنه د توش ونه چرته وزي دو زین دي درې نشتا، یو جنت دی او بل جهنم دی. کله چې انسان نه خطا کیږي ګنا کیږي فورا د مؤمن طریقه دا دی به استغفار کوي، استغفر الله واتوب الیه وای الله برته بخنه کی. دا استغفار وای دسی دی لکه زمونږ دا کپڑے او دا رومال چې خیرن شي او موږ په سر په صابون روانو است بیرته تک سپین شي، خیره ته ختم شي. دا استغفار د انسان د پاکۍ د پاره یو سبب دی، ګناونه کیږي موږ تاسو نه، خطایې نه رانه کیږي موږ تاسو کدا خپل زړه صفا کوو، د خپل نفس پاکی راولو دا په استغفار باندې کیږي، په دې بزان صفا کوو بیرته. ګور عجیب خبره ده، کپڑو تم دارې وشولې او لکه دا کپڑا خیره ناشوا نه باز مجلس لم نه ورځ مړ ځان راته بدی ښکاری بدی لارم نزو سو پرم چکور کی بل پاکه جوړه نه چول او دا الله مخ ته ککړ ککړ ور رواني الله مکه نن په موت امر غراغه سبکو او استغفار د سار نو سه پوری تانه دی کړ. الله اکبر، سبحان الله، عجیب خبر. نفسم ککړ دی د ګناونو نه، ظلم ککړ دی د ګناونو نه، د جامع غم را سشت چې دلته بر نه پاتې کیږي چې مړ شو دا جامع د نو بس. ابل ورځ یو ملګری موږ بوت لولو، بعضې ملګرو علماو له وتاسو له یو شان جوړه اخلم شوقیر ملګری می پاتې موږ ته لکه دا دغه مکه ډیر تکلیف نه. شیخ صاحب راځي، شیخ ابو حسن صاحب، داغه ما ته وستا او یو څو ملګری نورو وای دا یو شان جوړه ولا کټ کو زنو اخ کلی کپڑا او دومره قصې پکې کولې چې دا کلر دا کلر دا کلر. هغه دکاندار هم دغه جوړ ډیر خسته کلر راک دې کپڑو موږ سونه غم دې چ خسته کپڑا می او مزیدار جامع می د دې موږ سونه کوشش کو د دې نفس کوشش کوم په کار ده کنه دا نفس هم زموږ د سي خسته ای کنه خدا قیمتي کپڑا چې دا ته شل کپڑے او شل تانو په دکاندار راوالي او به خسته خوخه کی او به په پیسي ورکه ها دا پیزار چې ته شل چک کی او به دی یو په خپل باندې ساده شو غو ډیزاین دی خوښ سونه په شوق اخلي خدا پیزار بستا د خپل نستا خپل رور او کپلار د ژوندې او مړ شو پلار به د نو باس یا قبل له غسل درکې دا پیزار بدن لري کی ملګری بدی خواته به دن لري کی هغه خسته ټوپۍ بدی د سر نه لري کی او خپل جامع چډيري په شوق دی ګنڈلې ودا بدن نو باس او هغه ډیره قیمتي ګړۍ چډيره په شوق دی خسته وا او خوخیدل دینه په ډیزاینونو کی دا بدی د لاس نه لري شي او بیا به یو ارزانه کپڑا د کفن تو ادا بر تواچ او ورزی بد الله خواله هغه ټول زینتونه دنیا کې پاتې شو. وس التبس پکاریږي پاک نفس دلتم د ډیری سپایي خیال ساتلو خدا الله دربار لچ ورزو التب کم سپایي چلیږي والله العظیم الت د زړه سپایي چلیږي الت د نفس پاکی چلیږي ځکه الله قران کې دا دوه خبرې ذکر کړي د زړه صفائی او د نفس پاکی. الله رب العالمین فرمایي یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. هغه داسې ورځ د قیامت چې په هغه ورځ باندې نه مالونه فایده ورکوي او نه بچی د چا په کاریږي الا من اتى الله بقلب سلیم مگر هغه څوک چې راغو د الله خواله روغ زړه راوړلو پاک زړه ور وړه الله دې زموږ ستاسو زړونه پاک
زړونو طهارت ډیر ضروری دی، زړه پاکول. دویم قرآن کې الله فرمایي قد افلح من تزکا، بل ځای کې فرمایي قد افلح من زکاها. او د جمعې پورز سنت طریقه بم داوه، او د اختر پورز چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اولنی رکعت کې سبح اسم ربک الاعلى ویل، موږ هم ځکه وایو چې حدیث کې دا راغلی. او په دویم رکعت کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم هل اتاک حدیث الغاشیه، دا سورت به لوستو. په دې اولنی سورت کې مدقه خبره ده چې دا ار جمعه موږ تاسو وایو، موږ الله متوجه کوي، ګوره قد افلح من تزکا، یقینا کامیاب دی هغه انسان چې ځان یې پاک کړو. د جمعې مانځله خو راغلی، کپڑے خودی پاکی دی، اے مؤمنه بنده عطر خودی لګولی دی، بدن دې پاک کړی دی، خیسته صابون باندې دی لمبلی، خو نفس دې پاک دی کنه، دا دن نظر دې پاک دی کنه. نن چې څنګه د جمعې ورځ باندې راغونډ شوی، داسې به د قیامت یو ورځ راځي راغونډېږی به. نن چې څنګه د اختر په ورځ راغونډ شوی دی میدان ته، یو ورځ به د آخرت د حشر میدان ته راغونډېږی. پاک لاړ شئ، پاک هغه پاکي مو کوي، اگر چې دا ظاهري پاکي د الله خوښه ده، چې د الله عبادت ته ودرېږي، دا ظاهري بدن جامې د پاکي کې خوشبو به ولګي، تیل به ولګي، حدیث کې راځي. خدا زړه او نفس پاکول دا ډیره ضروری ده، اهم خبره دغه ده. نو تزکیه النفس دا راځي په څه باندې؟ په استغفار باندې. او بل په دې آیتونو کې الله تبارک وتعالى بل فائده د استغفار ذکر کړی ده، انه کان غفارا بعد یرسل السماء علیکم مدرارا، الله به در باندې بارانونه راوري وخت په وخت، د ضرورت مطابق بارانونه به کیږي، دا پریشانی به الله رب العالمین ختمه کی، سوکړې به ختمې شي د ملک نه. استغفار وکړه، الله ته توبه وباسه. یرسل السماء علیکم مدرارا، الله وبارانونه ورې ډېر ډېر پرله پسې د ضرورت مطابق. بل ويمددكم باموال، الله به مالونه ډېر کی، دا د الله وعده ده په قران کې ذکر. کوم مليس خبرې نه دي چې ځان نیک. ويمددكم باموال، مونږه ګرځو په تاویز پرستو پسې، مونږه ګرځو په کوډګرو پسې چې خپل عقیده برباده ده، دنیا هم ذلیله ده او آخرت هم د ذلت سره مخامخ دی. که په دې حالت کې لاړو توبې ونیست، الا داسې یو تعویز ولیکه چې کار مې ډېر ښه چلی، ځان پې مشرک کو، ایمان پې ځان له تباه کو. دا تعویزونه او دا کوډې او منترې، دا مزی او دا تارونه او دا بندونه غاړو ته او خپو ته او لاسونو ته چول، دا د مشرکانو طریقه وه او دا د یهودو دین دی، زموږ امت ته داخل شوی دی. یؤمنون بالجبت والطاغوت، دا د یهودو او د اهل کتابو مرض، کوڑی منتری او جادو او تارون او بندون، د دې سيزونو مسلمان ځان ساتي. ايو کس ویلا له بل ځای مدرسه کې زما بیان دا خبره مې وکړه طلبه او تاویز پرستله، تاویز را لولې کجی، او د شي تاویز دل لیکم چې کروڑونو روپۍ به وګټ سم به مالدار شي. خجی بس خدا ویلې تاویز ولا ولې کوم، وای خجی زه بلاړ شم، وای سل روپۍ خو راکه کنه، سل روپۍ راکه. هغه ته له جیبه ده مال داسې تعویز راکې چې کروڑونه به زه ګټم، او زما نه سل غواړي، ځان لیولې نه کې. ټوله ډرامه ده، ټوله دوکه ده، په خپله سل روپو ته ناستې، سل روپۍ راکه کنه، تعویز مې دله ولیکه، او ما ته وې ته به پې کروڑونه ګټې، نو ته پې ولې نه ګټې، ته پې ولې نه ګټې. دا ټولې ډرامې دي. قرآن باندې عمل وکي، احادیث باندې عمل وکي، الله بدل خيسته مال درکي. الله فرمایي و يمددكم باموال، استغفار کوا، یو پیر لمزه، یو مولا لمزه، یو تعویزګر لمزه، بس استغفار کوا، په خپل ګناونو وجاړه، بخنه وغواړه، ګوره چې ستا په رزق کې الله کم برکت اچي. و يمددكم باموال، مالونه به ملاړې، وبنين، الله بدل زامن درکي. ډیر خلک د زامنو د پاره په باباګانو ګرځي کنه ګرځي، څومره د شرک کارونه کوي، دی د پاره جنډو له غوټي ورکوي، زانګوګانې په دربارونو کې زنګي، جاروګانې په ځان پورې راکاږي، دا ښځې کم کم شرکونه نه کوي. وي زامن مې نشته، الله رب العالمین فرمایي وبنین، الله به له زامن هم درکي، خو استغفار خو غواړي. ويجعل لكم جنات، الله به ستاسو باغونه ډیر کړي، میوې به هم ډیرې شي. الله اکبر، میوی کو بم برکت راشی په باغونو کې. و یجعل لکم انهارا، الله بم نیرون روان کی، دوبو کمه بنئی په ملک کې. وګوره وتا
دا پنځه فائدې د استغفار په دنیا کې دي او په آخرت کې دا فائده ده چې الله برته بخښنه وکړي. د قیامت په ورځ به وي هغه انسان زمونږ مور بی بی فرمایي د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د ټولو نه خوږه بی بی چې د الله نبی ته ډیره ګرانه وه، د امت مور ام المؤمنین سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، وی طوبه. طوبه په عربی کې داسې وی خوشخبری ده، خوشحالي ده. طوبه لمن، د هغه چا دپاره وی خوشحالي ده، هغه انسان به ډیر خوشحاله شي، ډیرې مزې به یې د ده خوشخبري اورولې ده. چاغه لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، چې قیامت پر ورځ د عمل نامه کلاوش او استغفار پکې ډیر لیکلی. الله اکبر، ستا په عمل نامه کې استغفار دونه ډیر تلی چې ستا ګناهونه کمی او استغفار د پې خور ډیری. نو الله رب العالمین دا قبلی که نه قبلی؟ الله ډیر مهربانه ذات. استغفار د ګناهونو نه بخنه همیشه د پاره موږ تاسو له غوښتل پکار دي. نو هغه انسان خوش قسمته دی چې هغه استغفار غواړي. نو د پریشانو د خاتمې سبب څه دی؟ استغفار ډیر کوی. حسن بصری رحمت الله علیه، د بصری یو ډیر لوی عالم دی او تابعی دی، د ډیرو صحابو شاګرد دی. هغه ناستو مجلس کې یو کس راغو، شاګردانو مو سره ناستو، یو ورته وویل یاره جی زما چې کوم دی نو دا مالی پریشانی ده، راته ډیر فقر دی او غریبی ده، قرضدار مې مو پریشانې نه دي مالی. هغه ته استغفار غواړه زه لاړ شم. بله موقع کې بل کس راغو او ته چې زما بچی نشته دی، الکان مې نشته دی، دې دپاره څه وکړم؟ هغه ته استغفار غواړه. بل راغو زما فصل تباه شو، باغ مې دی هلاکیږي، بارانونه نه کیږي، څه چل وکړم؟ هغه ته استغفار غواړه. داسې مختلف پریشانو والا راغه، دا یو جواب یې ورکړه. شاګردانو تل دا خو مختلفې خبرې وې دوی، او تم ته دغه یو علاج وتخه چې م دا استغفار غواړه. استغفار دا خو زه نه وایم، دا خو قرآن ویلي، دا ایتونه ورته ذکر کړه کوم چې ما وویل. قرآن کې الله ویلي چې ټولو خبرو پریشانو حل استغفار دی. نو د الله نبی فرمایي چې زما د زړه هغه سړډوبې او پریشانی ختمه شي چې زه استغفار غواړم، زموږ ستاسو پرې ختمېږي. هغه رب ډیر مهربان زما محترمو، په ذکر کې ډیر لوی اثر دی. د آیات سات دغرنګه حدیث کې یو دعا راغلی ډیره ناشنا، چې کوم انسان ته ټینشن لګېدلی، پریشانی لګېدلی، او دا ټینشن مرض اوس نن سبا ښه ډیر شوی دی، دومره سیوا دی چې حیران مش. ډیر خلکو دا مرض لګېدلی، څه خو دا پریشانۍ نه ډیرې دي، دا او څه دا مصیبتونه ډیر دي. کوم سړی چې دا دغه ډیر استعمالوي دا نیټ او په دې کې مختلفې خبرې، دا سړی په خپله پریشانه کوي، او نورم در پریشانی ډیر اسباب دي. اوس دا موږ لګیا ولا ډینګي وایرس دی، او ډینګي وایرس دی، ډینګي وایرس دی، سپینا وینه چې کوم دا ختمي، دا وایټ سیلز چې کوم دی په بلډ کې دا ختمي، دا چې ختم شي انسان ختم. عجیبه ده، دا وبا ده، دا یو عذاب دی. او تاسو دې ته وګوري تعجب، ډاکټران زموږ ډیر ملګري ډاکټران دي، ایسه وایي دا وی هغه ماشی کې دا وایرس دی چې هغه ماشی په پاکو اوبو کې نه ناشنا خبره ده. تعجب به بدی خبره وکي، دې خبرې تم خیال لري؟ یعنی هغه ماشی چې په ګنده ځایونو کې نه په کار خدا چې په هغه کې خطرناک زار وي کنه، هغه چې دی وچی چې بس اسی به وګورې لکه سات بس وځي، او دا چې پاکو اوبو باندې کې نه د کې الله د زار پیدا کړ چې ما ته ټینشن جوړ کړ. اسپاتالونو ډک جالونو کې بیماران پراته، عجیب تاسو دی. دا د ګناهونو اثرات دي زما محترم، چې کله ګناهونه عام شي عذاب هم عام شي، نیکان خلک هم پکې بیا راځي، متقین هم پکې راځي، پرهیزګار هم پکې بیا راځي. پښتانه وایي وچو سبیل همده سوځي، عذابونه بیا عام شي، یو پریشانی یو خوف په خلکو باندې سوار شي. بدې ذهن مال نو دعاء الکرب چې کوم قسم غم راغې، پریشانی راغې انسان باندې، ټینشن راغې، نو دا غیده پار یو خکلی دعا زمون خوږ نبی صلی الله علیه وسلم خودلی. امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث راوړی دی، امام مسلم رحمت الله علیه راوړی، عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای
رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې بچکل غم راغو دا دعا به ډیره ویلا زما استاد خوب نبی باندې غمون راغلی ځکه ټولو نه زیات امتحانات په کائنات کې په چا راځي په پیغمبرانو یاد ساتئ د انبیاو ژوند ټول د محنت او د پریشانوی هر قسم دشمنی نه ورسره کیږي مخالفتونه کیږي دشمنان او کافر او تزرن او رسئ د حق په لار کې تکلیفونه پی راځي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائيلي أشد البلايا على الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل طولنا سخت امتحانونا وپریشانين او ازمائشونا دا پا پیغمبران رازي او بيسوك چه انبياء تدير نزدی پا غير رازي دا پریشانين خو جنس تدر لشوی دي دين بخوف نكه خو اسباب اشتا اغي اختیار کا الله رب العالمين با استمدد وكي نو اذا كرب او ده غم په وخت کې رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دعا ویلا لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم دا دري جملين او اري جملين مخکي لا اله الا الله لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا دعا د غم او د پریشانی په وخت کې ویلا دیو جن کم انسان باندې چې غم او پریشانی راغ او دا دعا ویلا الله رب العالمین بدا د غم ختمی امام نووي رحمت الله علیه فرمایي په شرح د صحیح مسلم کې وی وهو حدیث جلیل ينبغي الاعتناء به والاكثار منه عند الكرب والامور العظيمه واذا دير ناشنا وعظيم حديث دي ودير كل حديث دي ودا ابي فرمي ويپکار د چمنګ د دي خبري اهتمام کو دا کلمات ډیر ډیر وایو چې کله ربانه غټه حادثه رازي او کله ربانه غم رازي پکار د چې دا کلمات مونږ ډیر وایو او چې ته تکیناست ان شاء الله لسمنت کې بیات کمزور ذهن او چې صحیح زه دې پینځمنټ کې انشاء الله یادولې شي خو کیناسته غواړي دې اوس تاسو نه شي یادولې بیان کې رسول بیان واوري دین یاد کړي الحمدلله د اذکار کتابونه ملاويږي د حدیث مطابق چې کوم اذکار دي صحیح حدیث پرانا کې هغه غنی یاد د دې اذکار او اهتمام دا پکار او دغه رنګه امام طبري رحمت الله عليه د دې دعاء مبارک فرمائي وكان السلف يدعون به ويسمونه دعاء الكرب والسلف صالحين طريقه بداوا زمن دو مت مشران ودا دعاء بيدير الاستلا او دي تبع دعاء الكرب نمكي خودا چ دعاء الكرب ده غم دعاء ده غم دعاء ده چ دي سر غمون ختميگي الله رب العالمين پریشانين ختمي او ٹینشنون ختمي ده رنگ حديث کی رازی او قران کې دا ذکر ده مشهور دعا د یونس علیه الصلاۃ والسلام یونس علیه الصلاۃ والسلام کوم ځای کې گیر شوو تاسو ته پته ده کنه ها کوم جیل کې گیرو ها مې په خېټه کې یو سړی خو دغه جیل کې گیری کنه ملاقات لبه ورشي چاته بسپاره شو کې چې دا سړی را پرې دی دا دی هغه دی خو لا رښتې سمندر ته په کوم طرف ورځي او تا ته مې څه معلوم دی او مې د خلینې څنګه روباسي د خېټه څه اسباب شته ظاهر کې دراوته ظاهر کې د دې جیل نه دراوته څه پروګرام شته نشته خو پروګرامونه چې کله په عرش باندې الله رب العالمین وکي الته تدبیر وشي بیا کار کوي او الته اغیز سره رابطې د پر اسباب دي او دغه سبب یونس علیه الصلاۃ والسلام اختیار کړ الله مازی وخت کې د دنیا په کنیکشن کار نه کیږي ټول مضبوط کنیکشن هغه دی چې هغه عرش سره ستا جوړي الله رب العالمین ذیزل ذل کنیکشن بره جوړ الله رب العالمین یا دوا ذکر کوا هغه تزاری کوا ته ګوره چې کار کیږي کنه کیږي یونس علیه الصلاۃ والسلام الله رب العالمین قران کې فرمایي چې کله هغه مې تیر کړلو د مې په خېټه کې او د دې ناشنا حکمتونه دي قصه کې کوم حکمتونه علماو لیکلي دا اوس دا ټیم نه دی به رانه خبر بل طرف ته ځي چې د دې حکمتونه کدي واوري د په تعجب کې به پرې وځي چې دا واقع الله څنګه ذکر کړو په دې کې کمی کمی نقطې دي او کدي کې کم رازونه دي هغه رازونه تر ته زوس نظم ادا یو ځای کې موږ را جمع کړی الحمدلله د ځان سره
چې بعضی مفسرینو او بعضی علماو دا لیکلی دي، ډیر عجیب دا، زړه به دې حیران شي دې خبرې ته چې دې کې څونه رازونه دي. نو الله رب العالمین یو جمله وایي په قرآن کې، فنادا فی الظلمات، د یونس علیه الصلاۃ والسلام ما ته آواز وکړو په تیارو کې، تیاری ذکر کړی دي، وایي دا درې تیارې وې. یو دا وخت د شپې و، د شپې تیاره وه. دویمه تیاره د دریاب وه. دریمه تیاره د مئی د خیټې وه. په دې تیارو کې الله تبارک و تعالی ته آواز کړی دی چې څوک ته خبر نه دی، چا ته پته نشته چې هغه یونس علیه السلام څه شو. قوم یې حیران دی، څه شو یونس علیه الصلاۃ والسلام؟ خو کوم چې خالق دی هغه د چا نه بی خبره نه وي. هغه ته په هر ځای کې ښکاري، که ته په هر ځای کې، که په ځنګل کې ورک شولې، او که په یو شړه دښته کې وي، او که په هر ځای کې وي، خو یو ذات داسې دی چې هغه ته به فریاد کوي، هغه به تعالی اسباب برابروي. یاد سات دی واقعي کې ډېر ناشنا عبرتونه دي موږ ته، اوسه ډېر ناشنا تسلي ده چې هیڅوک دی نه وي. الله خو دې شته کنه، ولې خفه کېږي؟ الله خو دې شته کنه. الله رب العالمین فرمایي په تیارو کې ما ته آواز وکړو، الله الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. دا کلمات یې ویل چې لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. دا څنګه ناشنا کلمات دي! او د دې کلماتو د لاس الله تبارک و تعالی قرآن کریم کې فرمایي، وایي ما دل نجات ورک، دل می کامیابی ورکا. او دا واقع الله رب العالمین په سورۃ الانبیاء کې ذکر کړی ده. سورۃ الانبیاء کې الله تبارک و تعالی د یونس علیه الصلاۃ والسلام په دې واقع کې فرمایي، وایي وظنونی اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. پتیرو کی دعواز وک الله فرمای فاستجبنا له، من قول دعاء قبول کړه. او بیا الله فرمای ونجيناه من الغم، د غمنا من نجات ورک، د غمنا می سورک، نو چې غم راځي دا دعا به وې. اوس به سره وای چې مړه دا خو دی یونس علیه السلام بارک الله ویل چې غله می د غم نه نجات ورکړه. موږ له پیارا کوي یا نه، ورپسې جمله واوره چې زړه دې خوشاله شي، الله رب العالمین دې په دې زموږ یقین پیدا کړي. الله فرمایي یو ډیره خسته جمله زما استاد تسلی ده پاره، وکذالک ننجی المؤمنین، الله وی ټول مؤمنان له پیزنه نجات ورکوم چې دا کلمه وای. الله سونه خوشاله زیره دې، یعنی صرف یونس علیه السلام می په نه دې اخلاص کړي، صرف اغل می نجات نه دی ورکړی، چې هغه می نه دی سخت جیل نه وایستلو، او مئی په خېټه یو درد راغی، وای چې سلټۍ وکم لقمه وکم، او بس یو دم چې دی روي غورځولو د دریاب غاړې. الله دومره وخت پورې ساتلی او نورې مزید نه شو ساتلی. الله رب العالمین ته چې کله چغه وواله بار یې کړلو، وی غورځولو یونس علیه الصلاه والسلام. الله رب العالمین به تاله داسې نجات د غم نه درکړي چې غم بدنه تنګ شي، مئی ته تنگ شه کنه، دین صلی الله علیه وسلم غم بدن تنگ شي، غم به وچ دي سړی نه ځان خلاص کړ، ته به نه تنگ چي دي غم نه څنګه خلاص شه، غم به وچ دا سړی لري کول غواړ. الله اکبر! دشمن به دي وچ لکه لري کوي دا سړی، ضرر ته نشو ور کول لري څه چلوش، دشمن زړه به الله دې سي بدل کی، حیران بشي، ناشنا مدد براشي دي سر. چا چې در باندې ظلم کو ظالم به الله زړه را تنگ کی پتا باندې د ظلم نه، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. ډیر ناشنا اثرات دې دعا دام د غم دعا ده. او حديث کې راځي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي دي ته دعوه الذنون حديث کې وي. ذنون من مي والا، د مي والا دعا، ځکه يونس عليه الصلاه والسلام په دې لقب به مشهور شو، ځکه چې مي تیر کړو ناته ذنون وي. قران کې هم ذنون. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه دا حديث نقل كي، وي دعوة ذي النون اذ دعا ربه وهو في بطن الحوت، وي دعاء يونس عليه الصلاة والسلام كلاچ اغد مي پخيتك وندا دعاوا چه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله نشت حق دار دبندگي، نشت لائق د عبادت، الا انت سواستانه یا الله، صرف ته د عبادت لائق یا الله، زستا بندم.
زستا بندگی حق گنم یا اللہ سبحانک یا اللہ تپاکی دا ار قسم شریکانونا دا ار قسم عیبنا دا ار قسم نقصاننا یا اللہ تپاکی انی کنت من الظالمین یا اللہ زد ظالمانونا ما پزان دیر زیتے کڑا یا اللہ زد خپل جرم اعتراف کم زد خپل جرم او دا قصور یا اللہ استامخت اقرار کم یا اللہ مالا دا دی غمنا نجات راک سبران اشنا کلمات تی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له ويك يوم مسلمان إس يوم مسلمان دسي نشتري چغرا ولغي أو بدي كلمات ده الله ندعاو غادي دخل ربنا أو ده كلمات وي الله رب العالمين بد دعاء خامخ قبلي لازم النبي صلى الله عليه وسلم سنگ چي يونس عليه الصلاة والسلام دعاء الله قبلك اللہ بدل نجات درک دی وجنا دی حدیث پو وجبان باز علماء وی چکل تعام بلد عام غواڑی اول کی داد وعوایا زکد اللہ نبی اخری جمله ویلی الا استجاب الله له هو اللہ بدل دعاء دی دل اس قبلی معلومه شو چکل بل حاجتم غواڑی نو دا دعاء ند لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین دا پټای دا دعاء گان پر پټای دا پټای کته دا وی چې دعا می قبول شي خپل دعا کې دا ذکر وکا اولکه مو کمینس کې وکبه اخر کې موکا درود وایا اولکه وایا اخر کې وایا دا دعا مو وایا چې لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين به خپل رجتونه وغوار الله رب العالمين بری دعا قبل امام ترمذی رحمت الله علیه دا حدیث را وړل او دا حسن روایت دغه نن عوف بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي ورسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي إذا غلبك أمر فقل حسبي الله ونعم الوكيل طبعا يو خبر غالب شواه تدو أغيد لا سپريشانا كيگي نيو بل ناشنا ذكر دي قرآن كمشتا أو حديث كم راغل سوى حسبي الله ونعم الوكيل حسبنا الله ملي حسبنا جميس غدا كافي دي مند پار الله وحسبي الله واحد متكلم سي غدا ماذا بار الله كافي ده ونعم الوكيل ودير خزي موارده زما طول زي مواري الله خست زما طول امور با اغبر ابري او ما تبار اغبس پورا ده كافي ده راده زما بار الله دا اغ كلمه دا حديث كرازي بل حديث كرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي قالها ابراهيم عليه الصلاه والسلام حين القي في النار دا اغ كلمه ودا حسبي الله ونعم الوكيل چ ابراهيم عليه الصلاه والسلام پا اغ وقت کی ویلی و چ کلی کم زیت ور غرزو اور تے چ کل ور غرزو اور و تعالی رب العالمین گلی گل زار کو د دې کلمات و دلاس نشدا کلمات یو انسان وای د پریشانی په وخت کې الله رب العالمین اور تپا اغ زی کې د پریشانی په وخت کې الله مدد او دا اغ کلمات دی چ صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم په کوم موقع کی ویلی دا غزوه احد احد کې او یا مسلمانان شهیدان شو د الله د نبی خواږه مرګ او باقی صحابه زخمیان زخمیان ټول تر دې پورې چې د زخم نه خوګ نبی نو خلاص محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پکې زخمی سر مبارک هغه زخمی د مخ مبارک کې هغه د خود کړی نه نوتی غاخونه مبارک یو غرزیدل ویني تر روانې وي د سر نه دا ویني را روانه او په دې مخ را بيدل رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہاں قوم بس سنگ کامیاب شی چھ خپل نبی بانی وین رامات کڑ اللہ پدغه وخت کی مشرکان چکل لاڑ پلار کی مشورہ وکڑلا چ بیا ورتا وی گو مسلمانان خوم تیار پ زخمی زخمی پرے خود خراب کڑی مو دا سنگ من نہ پات شو پلار کی مشورہ ک بیا ورتا وی گور پس ورزو چ بیا پہ حملہ و کچھ دا کم شت پات دیام ختم قران کې الله رب العالمین دا خبره ذکر کړې ده چې په لار باندې یو کسره روانو او هغه ته دی دغه ویلې ابو سفیان او دا هغه وخت هغه چې کوم مشرکان د مکې نه راغلي چې لاړشه او دی مسلمانانو ته وایا چې موږ در پسې بیا راځو چې وی یریږي او په دې یار کې په عمل وکړو خبر نقصان او تور الذين اذا قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صحابه ذا كلمات الله رب العالمين فرمى الذين ذا صحابه اغ خلق الله رب صحابه صفتك
دانه چې بعضې خلکو صحابه منډې کړې وتښتېد احد کې دا ورته وایي ته قرآن نه منې ته د قرآن منکرې. صحابو په احد کې فتح حاصله کړې ده د زمرو په شان. اووه سوه کسانو صحابو درې زره لښکر د مشرکانو زغلولی. قرآن وګوره دوکې مه ورکوه خلکو له بدبخته انسانه. او بیا چې کله دا شکست راغلی یا تکلیف راغلی دا د نبی صلی الله علیه وسلم حکم مات شو. څه مات شو؟ پنځوس کسان تل چې مه راکوزېږي راکوز شو. الله امتحان راوسته. امتحان خو راځي په مؤمنانو باندې. امتحانن بې دا واقع راغ اچانک اور راضی دہ امتحانات پر مومنان. او اللہ بیا اعلان کئی ما تاسو ٹول صحابہ معاف کری. صحابہ کرام تو اللہ معافی اعلان کہ نن سبا بکواسین راپاسی کی بکواس کئی پہ صحابہ بس آغا جبین پلیتا گندا غلیزا خبیسا نجسا جب بلا نشتا چکم گندا جبا پہ صحابہ پس کلاوا شو رضی اللہ تعالی عنہ. تدین گندا جبا پہ جہان کی نشتا تیت ساتھ دیو انسان دن گندگی کا معلوم اول غواڑی چہ دا دن ڈیران دے ڈڈوزی دی نو دا با اغا انسانی چہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بارک با بکواس کی دا پور گند پلیت انسان. زکا اللہ تا چکم گران خلق دے اغا دا بدیش. اللہ چہ چانا رضا دے دا ظالم دا خبیص و پلیت تی خپا دے دا پی تنقیدو نہ کی. اللہ تا دا معافی اعلان کی دیو تا کنزل کی. اللہ اکبر. دیو جی نظم محترم ورنہ اللہ تبارک و تعالی دی زمرو صفت کی بدے زے کی التا خوئی زجر میں لگور کا زورن میں ورکڑا خو اللہ شیطان میں تجوڑ کڑ کنا او یا کسان شیطان شو اللہ لا ورغ اللہ چرتا بوتل جنت جنت الفردوس تلاڑ خو یو تنبی و چیند پار د سیم کوئی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم ما ما تو بیا ول اللہ مرتبیم ذکر کئی کنا چ اللہ فرمائی زخمی زخمی دی او پدی حالت کی چکلو تا اطلاع راغا چا مشرکان خو بیارا روان دی در پسے الذین اذا قال لهم الناس کل چو تا خلقو ویل خلقو ورطو ویل کمو خلقو آغا جاسوسانو چا دا مشرکانو طرف نراغلی ان الناس قد جمعو لکم یقینا خلق در ترا جمع شوی. کم خلق مشرکان التا بیارا جمع شوی در باندی رازی حملک فخشوهم ویرے گئی تخت شابی اللہ فرمائی وہ تختے دا نا فزادہم ایمانا اللہ وی دا صحابہ ایمان زیاد شو. صحابہ کرام ایمان سشو وام نوری دا صحابہ کرام ایمان سشو زیاد شو. اللہ سرٹیفیکیٹ ورکے ایمان پا دی زخمی زخمی علت کے پا دی زخمی زخمی بدن دیر شو. او بیائی سویل وقالو ویویلی اگا ایمانی جذبہ باندی حسبن اللہ و نعم الوکیل پورا دے زمان دے پارا اللہ و دیر خزی موار دے لاس دے دے طول مشرکان و خلاصی رازی دے منگوار تا تیاری منگوار تا تیاری پا دی زخمی زخمی بدن پا دی عری عری بدن وار تا تیاری دخپل دین و دخپل نبی دفاع کو من رازی دے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ تی دون خوشالش. اللہ رب العالمین فرمائی ویفن قلبو بنعمت من اللہ وفضل لم یمسسهم سوء دا صحابہ فن قلبو واپس شو بنعمت من اللہ دا اللہ پا نعمتنو باند اللہ ما پا نعمتنو کردی تور پسی را دی با دی وفضلن اللہ فضل میں پی وکڑو فضلتنا میں ولور لم یمسسهم سو اس تکلیف و تو نرسی دا مشرکان آغاز ہے کہ اللہ بیو سلی کرو او بیر تیزلو و نکلو جی پا صحابو سو کی دا رس برکتو دا حسبن اللہ نعم الوکیل حسبن اللہ و نعم الوکیل کی دا برکت چ مشرکان معنی دلتا دوی دا کلمہ ویل آلتا پاوی خوف را گئے سرکی یہ رشو یو بلتے مل رازی سپی کھو بس دمر جنگ بس رازی اللہ دا صحابہ دی و دا ردی کلماتو اگا اثر و فائدہ دا چھے اللہ قرآن کی ذکر کردی دی وجنا دا امام جعفر بن محمد رحمہ اللہ بارک رازی اگا با فرمائیل وی عجبت لمن خاف سوءا کیف یذهب عنہ ان یقول وی اگا انسان تا تعجب کم چھے تکلیف سر مخامخ دے او دے ولی دا کلمات نوئی چھے حسبی اللہ و نعم الوکیل او بیا فرمائی وی واللہ تعالی یقول او اللہ تعالی خود صحابو بارکی وی دو حد والاو بارکی چھے فانقلبو بنعمت من اللہ وفضل لم یمسسهم سو اللہ پی نعمت مکو فضل مکو تکلیف تمران رسید مشرک بانے اللہ روح برا وستواغ زین واپس شا نوئی کتا دا غواری چھے تا سو او تکلیف در ونرسی مصیبت و پریشانی کے گیری تمو آئے کنا چا حسبی اللہ و نعم الوکیل چیو کسی دسی دیوئی چڑیر مرگری حسبن اللہ و نعم الوکیل دیوئی
دې کلماتو دا اثر. او بعضې نورې دعاګانې دي چې بعضې د قرضونو باره کې دي که ډېرو ملګرو ته قرضونو مسلې، بعضې د بیمارو دردونو باره کې دي بعضې کلمات او دعاګانې، او د نورو مختلفو بیمارو باره کې هغه به انشاءالله تعالی بیا را روانه خطبه کې زه ویم، ځکه دا مسایل ډېر پریشان کن مسایل دي مونږ ته، او مونږ ته الحمدلله علاج قرآن او سنت کې پروت دی. دا علاج که مونږ اختیار کړ الله تبارک وتعالى به دې پریشانونه مونږ له نجات راکړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، واذكروا الله ذكرا كثيرا. لا يدري اعلانات دي يو خدا د جزمن دي مسجد کچ کما حلقوا ناغي كي الحمد لله منغا يو دو نوي استادان روستي دي د دو بجونا کلاس دي د ناظري مخام پوری او د حفظ چکم کلاس دي هغه مسختن پوری. تاسو ته ماتي رجمم دا ویلو چې دا کم پریشانه او ټینشنونه دي دي د خاتمي حقيقي او اصل سبب ور قران دي، چې قران سره دي وفا وا، قران سره دي مینا وا، او قران والو سره دي مینا وا، او د قران مجلس لا ما او تا وخ ورک الله رب العالمین به زموږ د پریشانه نه ختم کړي. او کله چې زموږ د قران سره معاملې دي بي وفایي نه پریشانه نه به موږ شو خلاصې درې، ځکه د سعادت کتاب دغه دی، د نیکبختی او د برکاتو کتاب دغه دی. زما محترم ورو نو ډیر ملګری دي سیدی کورونو کې ماشومان دي بچی دي ماحول ګډوډ دي، په کار دادا چې د سار نواله ماسپخین پورې موږ څومره وګټې مور کړی چې کوم هغه فریش او ښه ټیم دی هغه موږ د دنیا تعلیم لور کړی. ټیک ده، د دنیا تعلیم هم ضروری دی، دا هم زموږ د وخت یو ضرورت دی، خو د دنیا تعلیم هم وقتی ضرورت دی، صرف دی دنیا کې هم پکارېږي. زموږ د دنیا ډیګري موږ سره قبر ته ځي نه ځي، قیامت کې موږ له نه پکارېږي، خو صرف دنیا کې ضرورت دی نو بس استعمالی به صرف د دنیا تر حده پورې. او د قرآن ډیګري به تا سره قبر ته ځي، او د قرآن ډیګري به در سره قیامت کې وي، او الله رب العالمین تبا خپل دربار کې ستا شفاعت کوي. دا یاد سات. او دا بچی چې کوم تا په قرآن زده کړی دی دا به ستا دپاره د نجات ذریعه وي، دی چې څومره قرآن وایي څومره نیک عمل کوي تا ته به الله رب العالمین د دې اجر درکوي. نو پکار ده چې دغه حلقه کې موږ تاسو خپل ماشومان داخل کړو. او په هغې کې دغه ادارې والا ملګري ما ته راغه، چونکې د دوی پروګرامونو نه زه مطمئن یم، او سالانه د دوی یو اجتماع کیږي، هغې ته ما غواړي د بیان د پاره، او نور علما هم راځي په هغې کې. نو دغه ملګري چې دي خواري هم ډېره کوي، او صرف حفظ نه کوي، تجوید هم ورسره دی، دعاګانې مسنون ورته ښیي. دا اوس چې لګیم زه په خطبې کوم دا دعا یاده کې دا به ستاسو د بچي یادې کې دا دعاګانې انشاء کورونو کې من برکتونه راشي، ورسره ورته عقیده ښیي، ورسره ورته احادیث ښیي. نو د دې دپاره دغه د دوو بجو نه والا ماښام پورې دا څه ټایم دی؟ هېڅ ټایم نه دی. اوس خو ورځې ډېرې لنډې دي، ماښام اذان څه ټایم کیږي؟ پاوکم شپږ. څومره ټایم شه؟ دوو بجو نه پاوکم شپږ پورې پاوکم څلور ګنټې. هېڅ وخت نه دی دا، او دا ورکې دا وخت. اوس خو ورځې نورې لنډېږي، ماښام بس چوټي شي. او کوم چې حفظ والا دي، حفظ والا دپاره ډېره خواري پکاري، ماسخوتن پورې هغوی ټایم دی. او بیا وروسته شپې ښي اوږدې دي، کله شپې کوم ماشوم ته سي چې سکول والایي خپله سټډي کوي د شپې کولی شي انشاءالله تعالی. ای باندې سر سری چې خپل ریپیټ او دوهرایي وکړي بس سبق یادیږي انشاءالله تعالی. او دا من خپله تجربه کړې الحمدلله. کوم ماشوم چې په قرآن کې تکړی، او والدین قرآن ته دغه کې دا وقف کی، هغه په دې سکول کې الله پاک تکړه کوي، ځکه قرآن سره ذهن کولایيږي. قرآن سره الله رب العالمین د ذهن د دماغ خپل خلیې دي، دا خلیې چې څونه انسان حفظ کوي په یادو یو شی یادوي. او قرآن خو مبارک کتاب دی، الله کلام دی، نو د دماغو دا خلیې ورسره کولایيږي. دا یاد ساته، الله رب العالمین دې ډېر برکات اچولې. دې پر خپل ماشومان راولي، دغه ادارې طرف نه فی ماشوم صرف 300 روپۍ فیس ته، موږ ماشومان باندې روزانه څومره پیسې خورو، او دا 10 روپۍ ورس شو، 10 روپۍ قرآن د پاره. بعضی خلکو ته دام ګرانی تختی،
چې له لس روپۍ ورز سبحان الله دا ست د قران سره مینا دا ست د قران سره دا وفا ده نو دیو جن په شوق سره د دنیا په تعلیمونو باندې بزرګونو روپۍ ورکو قران د بار 300 روپۍ باندې په یخنی راش په بازي سړی د سینې په کار د الله رب العالمین دی کتاب د پاره و خو به سي او مرګري دی حلقه کې خپل ماشومان داخل بل مسله غدا ده دا زمونږ یو سوره دی پروګرامونه دي مسلسل سبا ان شاء الله ما خام نه بعد به ملګری زی کوهاټ ته التماس کوتن نه بعد اجتماع ده ان شاء الله تعالی دا ایتوار په شپه باندې به چې ایتوار ورځ شو 13 اکتوبر بیا په جامع سریه چې کوم سپینه وړای ده پاږی کې ان شاء الله تعالی اجتماع ده او هغه تبا زمونږ کوم خوښه علما دي پنجاب نه بازي ابم راضي زمونږ خوګ ملګری فضيلة الشيخ ابو حسان اسحاق سواتي حفظه الله اغب مرازي ان شاء الله تعالى صار بدا اجتماع شروع کیگی او مازیگر پوری بدا روانه پاگی کی ملگری شرکت تو کہ ان شاء الله اتوار روز دا او کنور کارونه می خیر دے غ پرے دے دسی مجالس دے پار خپل دنیا کارونه پرے دے اللہ بم کارونه جوړی دے یاد سات او بل بیا ور پسی چ دے مختلف پروگرامونه نور دی زمون دی مسجد کی را روان زیارت پورز با شیخ ابو حسان سے برازی ماسخوتن منځ باندې دلته ورکې ان شاء الله تعالی او به دا غي بیان دي الله په توفیق باندې ان شاء الله تعالی الله دې په خیر سره راورسه او الله تبارک وتعالى دې دا کوم دورې د یو هفته تقریبا دعوتی دوره ده الله دې کې ډیر خیر او برکت واچي چې زمونږ دې مسلمانانو ته دا غي د لاسه خیر ورسیږي او د الله په دین باندې پوي شي او د الله رب العالمین سره خپل تعلق نورم سیواشي نو د ماسخوت زیارت پورز 17 تاریخ ده او ماسخوتن مزنباد به ان شاء الله دلته پروګرامي ملګرو لپاره دا چې دې تم وختي هغه ځان راورسه بل زمنګ سملګری دي د برول دیر سره تعلق دي الته مدرسه ده دا غي د پر هغه سره تعاون لراغلی مخکم دوه درې ځل راغه خو ما روستو کول ځکه چې مین مینس کې سنور پیلونه مونږ وکړه بازي کسان مرګری راغلی نن نه راغلی طلبه مرګری دي او دلته شریک دي په دې مجلس کې نمانځنه بعد هغه سره پوره پوره اخلاص وکي دا صدقه جاریه ده او دا بعض کوم سوالات دي نو دا به ان شاء الله تعالی به بل جمعه باندې وایو ځکه وخت کم دی او ټیم ختم دی صفونه برابر کیږي.